د پروان ولایت د بګرام ولسوالۍ مسوولین وايي د دې ولسوالۍ په نامنۍ کې تر ډېره هغه خلک لاس لري چې جواز لرونکې وسلې لري. په دې وروستیو کې د دې ولسوالۍ خلک د وسلو په وسیله د قتل او وژنو له امله اندېښمن دي. د پروان ولایت د بګرام ولسوالۍ ولسوال عبدالشکور قدوسی وايي د ستونزې اصلي لامل هغه وسلې دي چې د سیمې د خلکو په واک کې دي. سلام به عنوانهای مختلف با داشتن کارت د دست هر کس در ولسوالی بگرام، در ولایت پروان یا ولسوالی دیگه قرار دارد. یعنی خود قرار داشتن سلاح در دست مردم یا بخصوص در دست یک تعداد جوانای به اصطلاح احساساتی باعث حرج و مرج کشت و کشتار می شود که این کشت و کشتارا خودش بی نظمی را میاره، بی ثباتی را میاره و امو موقف نیروهای امنیتی را تضعیف می کند. په ورته وخت کې د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي دوی د هغو کسانو پر کړنو هڅه کوي کنټرول ولري چې د وسلو جوازونه ترلاسه کړي څو د دغو کسانو له وسلو څخه ناوړه استفاده ونه شي. د دغه وزارت د ویندوی دفتر سرپرست نجیب دانش د وسلو په ذریعه امنیتي ننګونو د پروان ولایت په مختلفو سیمو کې خلک اندېښمن کړي. دوی وایي چې دغه ستونزه ورځ تر بلې مخ په زیاتېدو ده چې د مخنیوي لپاره باید جدي هڅې وشي.